الله الرحمن الرحیم شروع کوم د غلوی الله پنوم چې بخون کې او مهربان دي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د فندری نوی 93 ریډیو دلبر چرڅ دی ګران خو خپل منوالو دنکو په دې تورش پکې په دې تور تیاری کې په دې خاموش خاموشه کې او په دې تنهایی کې ستاسو د غزل زار قربا ستاسو دوست ستاسو د کلمې ورور ډاکټر تنها حاضر دی وړاندې کوي د مینې محبت او خلوص ټکې پر زبانې سره د دې دعا ګرانو خوږو ښکلو مینهوالو دنکو چې تاسو د ژوند په هر پړاو په هر مرکز په هر ډګر او په هر محاذ کې نو په صحت روغ جوړ او په زړه ذهن خوشحال او بریالي اوسئ. ملګرتیا ستاسو زموږ تر د هغه وخته پورې کوم وخته پورې چې خوب نه راځي تاسو موږ ته کال کولی شئ په ټیلیفون نمبر 6515093 هغه ملګري چې د 400 پیښور سیمې نه بهر دي یا د خپل موبایل خاوندان دي نو هغوی به ورسره زموږ سیمه ییز کوډ 091 0915 1503 زموږ کالینګ نمبر تر د نیټ تاسو زموږ غږ په ګرده نړۍ کې اورېدی شي په www.radiodilbar.pk تاسو خپل ایس ایم ایس خپل پیغامات موږ ته رالېږلی شئ. خپل موبایل کې کریټ رایټ میسج ته لاړ شئ، هلته کې ولیکئ آر ډی لوګو د خالی ځای نوم، خالی ځای د کلي نوم، ښکلې ښایسته زړه پورې شان، یو خبره، یو ټپه، یو شعر په 8081 باندې 888-81-81. جی ملګرو، زه یم ستاسو د غزل زار مالیار. دا زما د غزل زار د چمن ګلونه، زه ستاسو مالی. تاسو ټول مینهوالو دونکو زما د نني محفل غزل زار شمع، او زه ستاسو سوی لوی پتنګ. جی ګلونه اورېدونکو، تاسو ګلونه ګلونه اورېدونکي زما د سر ګلونه، او زه ستاسو د خپو خاورې. د ژوند کیسه باندې چې کله په بیا سوچ کوم، ستا په یوه یوه خبره بلا سوچ کوم، زمې د زړه کیفیتونو باندې نه رسما، زمې د زړه کیفیتونو باندې نه رسما. کله ژړا، کله په خپله خندا سوچ کوم، اخر چې داسې څه خبره مو تر منځ راغله، ای اخر چې داسې څه خبره مو تر منځ راغله چې زه او تې کړو بې وخته جدا سوچ کوم، خود سره یاد مې ستا زړه کله قلارې ته پرېږدي. اے خود سره یاد مې ستا زړه کله قلارې ته پرېږدي، ستا نه چې زه د صبرېدو په وینا سوچ کوم. او زما یاران په دې خبره ولې زړه بدلوي، اے زما یاران په دې خبره ولې زړه بدلوي چې رښتیا وایم، رښتیا لیکم، رښتیا سوچ کوم. د ژوند کیسه باندې چې کله په بیا سوچ کوم، نو ستا په یوه یوه خبره بلا سوچ کوم. د یو دعا د قبلېدو که راته وویلی شو، د یو دعا د قبلېدو که راته وویلی شو، له خدایه غواړم به بیا کمه دعا سوچ کوم. له هر طرفه که راګیر یم تیرو کې سحر، له هر طرفه که راګیر یم تیرو کې سحر، خو ستا دپاره همیشه د رڼا سوچ کوم. د ژوند کیسه باندې چې کله په بیا سوچ کوم، ستا په یوه یوه خبره بلا سوچ کوم. جی ګرانو خوږو ښکلو مینهوالو دونکو، ښکلی کلام و د نورحمان سحر رول. نورحمان سحر وایي چې د ژوند کیسه باندې، د خپل ژوند کیسه باندې چې زه کله هم سوچ کوم، خپل ژوند ته ګورم، ستا ډېرې خبرې مې زړه ته ودرېږي. ستا په یوه یوه خبره بلها سوچ کوم، ډېر وخت په هغې اخلم، ډېر سوچ پرې کوم. وچې زما یاران په دې خبره ولې زړه بدلوي، زما یاران په دې خبره ولې زړه بدوي چې رښتیا وایم، رښتیا لیکم، رښتیا سوچ کوم. نو اخی ګرانو خوږو ښکلو مینهوالو دونکو، نن سبا رښتیا ویل